پدی معاشره کی پدی وقت کی ډیر ځوانان شتره چې هغوی د مونځ سره کار نه لري مونځ دیو ته څه شی نه ښکاره کیږي حال داره چې د مانځه باره کې سخته فتوا دا د عربو د علماو ده سخته فتوا د صحابه کرامو ده سخته فتوا د امام احمد ابن حنبل رحمت الله تعالی علیه ده صحابه کرامو وایي بل یو عمل د هغې پرېښودل کفر نه دی شمارلی سوا د مانځه نه او منافقانو ته نبی صلی الله علیه وسلم دا ویلي وو چې هغوی سره کوم واحد موحده شوې وه یا د اهل کتابو سره ویلي وو الحد الذی بیننا وبینهم الصلاه فمن ترکها فقد کفر زمونږ او ددې منافقانو یا د اهل کتابو منځ کې چې کوم لوز دی او کوم فرق دی هغه دا دی چې چا مونځ کاوه بس هغه به مسلمان حسابېږي او چې چا مونځ نه کاوه به کافر حسابېږي او چا چې مونځ پرېښود کافر شو دا غریب د ځانه خبر نه لري عرب علما چې دي د هغې کمیټي ده لجنة الدائمه ورته ویل کېدلی شي دا یو فتوا ده فتوا لجنة الدائمه 38 جیل کې چاپ ته د عربو چې کوم کمیټي ده د علماو غټ غټ کبار کبار علما پکې دي هغې ته خط راغلی دی په خط کې دا لیکل شوي دي یو ښځې تپوس کړی دی زما خاوند دی هغه مونځ نه کوي زه ورته بار بار لګیږي مونځ نه کوي او یو کرت د مسلسل مون نه کوي زما لپاره څه حکم دی عرب علما فتوا جاری کوي ستا خاوند کافر شوی دی ستا نکاح د هغې سره ماته ده ستا خاوند ستا نه میراث څه شوړی ته د هغې نه میراث څه شوړلی ستا خاوند باندې به مونځ جنازې نه کیږي ستا خاوند به د مسلمانانو په مقبره کې نه شي ښخولی دومره سخته فتوا لګولې ده دې ځوانانو ته زه حیران یم چې په مانځه باندې خو څه دومره ټیم نه لګي لس منټه نه پې ولګي پاو ساعت نه پې ولګي ته لس منټه او پاو ساعت خپل الله نه شي ورکولی او ته دې امید کې چې زه به حوض کوثر کې د نبی د لاسته اوبه والم تاسو په کوم طرف باندې روانې وئ دغه ټیک ټاک به تاله فایده درکړي چې ته ورته ټوله شپه ناست دي او دا فیسبوک به تاله فایدې درکړي چې ته ورته ټوله شپه ناست دي او مونځ ټکې مونځ نه کې او نه بعضې پکې دا وایي یاره چې وایي د مولوي صاحب ته وایي د مانځه خوند معلوم دی خو ته تره بېلمانځۍ خوند نه معلوم وایي د بېلمانځۍ ځان له خوند دی وایي دغه خوند دی که نه چې د مخ نه دې ایرې چڼېږي د لاسونه نه دې ایرې چڼېږي او د دې پوندونه دې ایرې چڼېږي دغه څښا غوندې شی ګرځي